واما المنجيات اوس دې ته غوږ کېږده واما المنجيات هغه درې خبرې چې انسان ته نجات نصیب کوي کامیابی من کې هر سړی دا غواړي که نه چې موږ کامیاب شو دنیا کې او په آخرت کې درې خبرې دي د حدیث کې ذکر شوي ډېرې دي خو دا درې د حدیث کې خاص ذکر شوي دا نه چې صرف درې خبرې دي چې هغه تا ته نجات نصیب کوي اولنۍ خبره چې رسول صلی الله علیه وسلم ذکر کړې ده العدل فی الرضا والغضب الله اکبر که ته غوسه او که ته راضي یعنې که ته غوسه که ته خوشحاله که ته خفه که ته خوشحاله خو هر حال کې عدل او انصاف کول او دا ډېر ګران کار دی ډېر ګران کار دی لکه اوس یو سړی دی هغه ښه خوشحاله دی ښه دمه ناست دی ښه په ارام او د هغه څه مسله چا سره راغله دی عدل کوي دا عدل کول اسان کار دی ولې ځکه چې دی ورته برابر دی خو چې کله ته په غوسه کې کله ستا طبیعت ښه نه وي کله معاشره په تا زور راولي چې یو ناروا کار وکړه او داسې ټیم کې عدل او انصاف کول دا ډېر ګران کار دی ولې ځکه چې دې ټیم کې ده دا غوسه را کنټرول کړه او دا هر څه کنټرول کړو او هغه څه وکړو څه چې ورته الله ویلي دي که ستا د یو کس سره مسله راله مثال به دې شو وکړو په تا یې ګزار وکړو یو کس راولګو په تا یې ګزار وکړو انسان څومره غوسه کي بیا کله خبره قاضي ته مخامخ شو تا نه تپوس وکړو چې دا څنګه شوي دا دې شوي دا دې او دې ټیم کې ته رښتیا خبره کړي اگر که تا ته پکې نقصان رسي ته پکې دا رښتیا ووایې چې او ما شروع کړې وه ما ول درته دا ویلي ده د هغې نه بعد په ما ګزار وکړو دا کار اسان دی هر څوک یې نشي کولی دا لوی ایمان غواړي چې ته هر ټیم کې عدل او انصاف کې که ته خوشحاله که ته خفه که ته غوسه که ته راضي خو هر ټیم کې ته عدل او انصاف کې او ځکه الله قرآن کې وایي کونوا قوامین لله شهداء بالقسط هر ټیم چې ګویي ورکوي نو د الله دپاره به ورکوي هر ټیم چې خبره کوي نو د عدل او د انصاف به کوي اگر که خبره الله وایي ستا د مور و پلار به باره کړي د خپلوانو باره کړي د قام و نسب باره کړي خو ته به عدل او انصاف کې په خبرو کې عدل او انصاف کول الله قرآن کې وایي اذا قلتم فعدلوا کله چې خبرې کوئ نو عدل والا خبره کوي ولو کان ذا قربه اگر که مخامخ سړی ستا خپلوان وکړي دې ته عدل او انصاف او دې ته غیرت هم وایي ګوره غیرت دا دی چې ته عدل وکړي اگر که مخامخ سړی هغه ستا خپل دی او هغه ته پکې نقصان رسي اگر که مخامخ سړی ستا دشمن دی او هغه ته پکې فایده رسي خو ته به عدل او انصاف کوې دې ته اسلام وایي دې ته غیرت وایي دې ته سړیتوب وایي او دې ته اوچت اخلاق نو هغه کار اولنی کار چې تا ته پې نجات میلاویږي هغه انصاف کول په خفګان او خوشحالۍ کې په غوسه او په رضا کې ما ته اوس وایي که نه په رضا کې عدل کول د اسان دی خو په غوسه کې عدل او انصاف کول ډېر ګران کار دی خو اسان دی هغه چا ته چې الله رب العزت ورته اسان دویم کار چې ذکر شوی دی حدیث کې چې هغه انسان لره کامیابی ته رسوي القصد فی الفقر والغنى القصد فی الفقر والغنى درمیانه روی کول که انسان غریبی او که دی مالداری که ته غریبی او که ته مالدار ته به درمیانه لار باندې روان درمیانه لار څه ته وایي لږ ساعت مخکې ما ذکر کړ نه بخل نه اسراف که ته غریب او که ته مالدار هر ټیم منځنۍ لار نیوه که ته غریب او که ته مالدار ولې دا غریب او مالداري وي ولې غریب او مالداري ځکه چې اکثر چې سړی غریب شي دی بخیلي نو درمیانه لار منځنۍ لار ته یې هېره شوه او چې مالداره شي نو دی په اسراف کې پرېوځي نو منځنۍ لار ته یې هېره شوه که ته غریب او که ته مالدار رسول صلی الله علیه وسلم وایي ته به روان په منځنۍ لار به او دا قرآن کې الله د مؤمنانو شان ذکر کړی دی
وی دوی چې کله خرچه کوي نو نه زیاتې کوي، یعنې نه اسراف کوي او نه بخل کوي، او دوی په منځنۍ لار روان. دې حدیث کې رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره ذکر کړې، که ته مالدار یې که ته غریب یې، په هغه لار به روان یې کومه لار چې شریعت تا نه غواړي. دا دی چې ته غریب یې بس همیشه فریادونه کوې، همیشه یې د خولې نه بس اوبه سازي چې سړی خبره وکړه بس ته شورا او فریادونه، دا د شریعت خلاف کار دی. غریبي انسان د دې نه منع کوي چې دی په منځنۍ لار روان وي. ولې غریبي انسان بخل ته رابلي نه، دا خو د انسان خپل عیب دی. راشه مالداره دی ته بخیلان وکړې. او مالداري مطلب دا نه دی چې څنګه یې لګې او کله یې لګې او په کوم ځای کې یې لګې. قیامت په ورځ چې هغه حدیث کې راځي که نه، وایي د انسان قدم د الله د مخې نه نشي خوځېدی تر څو چې د یو څو خبرو تپوس دې نه وي شوی. په هغې کې یو خبره دا ده چې مال دې په کوم ځای کې ګټلی او په کوم ځای کې دې لګولی و. دوه خبرې دي. صرف د ګټلو سوال ګوری نه دی، منږ کې بعض هغه دي چې هغه د ګټلو کې ډېر سوچ کوي چې یاره حلال ګټم، خو دویم سوال بل دی لګولی دي کوم ځای کې دی. دا لګول هم غواړي، صرف جمع کول نه دي. نو چې لګې نو بیا به په کوم ځای کې لګې او څومره به یې لګې، د دې لپاره هم ته شریعت ته واپس کېږي. نو نه به زیاتې کې نه به کمې کې. نو دویمه لار د کامیابۍ هغه دا ده درمیانه روي په غریبۍ کې او په مالدارۍ کې. دریم کار چې په هغې سره انسان ته نجات میلاویږي او کامیابی، او د حدیث کې ذکر دی رسول صلی الله علیه وسلم وایي وخشیة الله فی السر والعلانیه، د الله نه یریده په پټه او په ښکاره. الله اکبر. په پټه او په ښکاره. دا په ښکاره کې د الله نه یریده دا ډېر خلک کوي. په ښکاره کې د الله نه یریده دا ډېر خلک کوي، ځکه چې د بعضو پکې سوچ دی ته وي چې دی د ریاکارۍ دپاره لګیا دی، خلک یې صفت وکړي، خلک به وچېر د پلانې د الله نه څومره یېرېږي. د چا په مخ کې دی فحاشي نه کوي، د چا په مخ کې دی نشې تماشې نه کوي، د چا په مخ کې دوکې دړکې نه ورکوي. اصل تقوا دا ده که نه، اصل تقوا او دینداري چې ته د الله نه په پټ هم یېرېږي، د الله نه په ښکاره یېرېږي. او ګوره د دیندارۍ اصل پته هغه هله لګي چې ته کله یوازې او په توره تیاره کې که نه، او هېڅوک دې په مخلوقاتو کې خوا کې نه، دلته د دیندارۍ پته لګي. جومات کې ته موږ سره ناست ته به لازم دیندار او دیندار. دلته که ته بېدیني کې نو دا سوچ هم دی چې دا خلک ما ته ګوري، دا خلک به زما باره کې څه وایي، بچي به زما باره کې څه وایي، ښځه به څه وایي، مور پلار به څه وایي، کلیوال به څه وایي. دا الله د منافقانو شان ذکر کړی قرآن کې. یستخفون من الناس ولا یستخفون من الله وهو معهم. الله وی دوی حیا کوي د خلکو نه، دوی یریږي د خلکو نه، دوی ګناهونه پټوي د خلکو نه، او حیا نه کوي د هغه الله نه چې اگر دوی نه خبر دی د دوی اوري او دوی ویني. د هغه الله نه حیا نه کوي. ډېر داسې د الله نه حیا نه کوي، د مخلوق نه به حیا کوي. چې کله یوازې شي بس دی به موبایل لوالي چې څه یې پکې وکړو، چې شپه شي چې ده څه وکړو، کمرې دروازې چې بنده کړه چې ده څه وکړو. نو دا د څه شي دینداري شوه چې د خلکو په مخ کې به ته دینداري کوې. دا دینداري هم د خلکو په مخ کې. الله د منافقانو دا صفت ذکر کړی دی. وی دوی چې کله منزله پاسي واذا قاموا الى الصلاه قاموا کسالا، دوی چې منزله پاسي نو داسې پاسي چې کهلی سستی پکې داسې جذبه کې نه پاسي. نو چې جذبه یې نشتي او ډډې نه لګي نو یا الله ځي ولې منزله. لکه اوس منافق راپاسېدو ناراستی پکې ده، سستی ده، ډډې نه لګي چېرې دا مونځ نه وی، نو بیا راځي سره الله وی یراؤون الناس، راځي صرف دې دپاره چې دې خلکو ته یې وښیي.
اصل کې دا دینداری نه ده. ګوره دا دې دپاره دی چې خلکو ته وښیم، او دا خو شرک په زمره کې راځي، ریاکاري ده. هغه حدیث کې دی چې تاسو اورېدلی چې 2 قسمه خلک به د عرش په سوري کې د قیامت په ورځ ولاړي. یو پکې هغه دی ورجل ذکر الله خالیا ففاضت عیناه، یو سړی یوازې ناست الله ورته رایاد شو، د سترګو نه اوښکې روانې شو. دا سړی ولې د عرش د سوري لاندې ودرېد؟ یوازې ناست، یعنې دلته د ریاکارۍ څه یره هم نشته. چا ته یې ښه، یا خو یوازې ځان له ناست، یوازې ناست او د سترګو نه اوښکې روانې، دا یقیني دینداري ده، په دې کې شک او شبهه ذره برابر نشته. خو چې د خلکو په مخ کې د سترګو نه اوښکې روانې، نو دې کې کیدی شي ټکی دی. موږ په ډایرکټ دغه نه کوو چې دا ریاکاري ده، خو کیدی شي صحیح، کیدی شي ریاکاري. دا چې اوږد مونځ کوي د خلکو په مخ کې لګیا ده، د اوږده سجدې لګولې ده، کیدی شي ریاکاري. خو چې د شپې راپاسې او تهجد کوي او په توره تیاره کې الله ته یوازې ولاړې، دې کې د ریاکاري څه شبهه شته؟ هېڅ شبهه نشته. مخلوق خو زده خوا کې نشته، خلک خو ټول ودري، تکه توره تیاره ده. اخر دی چا ته ښیي؟ دی ښیي الله ته. دی د چا دپاره کوي؟ دی د الله دپاره کوي. نو هر ټیم دا خبره یاده کړئ، د الله نه به یریږي په ښکاره کې او په پټه، د خلکو سره او که یوازې، که مالدار او که غریبي. دا د مؤمن شان دی. او همیشه دا خبره، زه اکثر درسونو کې دا خبره کوم، همیشه دا خبره مخې ته ساته چې الله معیني. چې کله دا خبره ستا مخې ته وکنه چې الله معیني او الله زما اوري، نو د ډېرو ګناهونو به د الله وساتي. ځکه چې ته به د الله لحاظ کې. هغه د عبدالله بن عمر رضی الله عنهما هغه مشهوره قصه ده چې هغه داسې صحرا ته وته و، شپنکۍ روان، ناستې د دې شپنکي امتحان یې اخیستو، د هغه سره ګډې بیزې روانې کړې. یو ګډه ترې موږ له راکړه. د هغوی دا زما نه دي، دا خو د مالک دي، دا خو پردی دي، زما خپلې خو نه دي چې زه دې تاله درکړم. نو هغه چې مالک دلته تا څه ویني، او دې دومره لوی کنډک نه کتی او ګډه لرې کې یو بیزه یو څاروی، مالک د دې نه څه خبرېږي؟ نو هغه ورته فأین الله، نو الله کوم ځای کې دی. عبدالله بن عمر دې خبرې سره په ژړا شو، مدینې ته راتلو پورې دغه ځان سره وي فأین الله، وي شپنکی وایي چې الله سي شو. بیا چې مدینې ته راغی، د دې شپنکي د دې غلام معلومات یې وکړو، دې کوم ځای کې دی او د چا سره ده. نو دې د هغه نه واخیستو په پیسو او ازاد یې کړو، او دغه ګډې بیزې ته ورله واخیستې او د هغه نه ورکړې تحفه کې. دومره متاثره شو د هغه دا خبره، فأین الله، نو الله کوم ځای کې. دا زموږ د مسافر دوی ته خصوصا ویم، او عموما د ټولو دپاره. بعض په دې خپل کاروبار کې او مزدورۍ کې دوکې دړاکې کوي، کله په یو نوم کله په بل نوم. نو دا یاده که فأین الله، نو الله کوم ځای کې دی. که یو سړی وایي چې حکومت نشته، یوازې دې نه مه یېرېږئ چې حکومت، زه په حیثیت مسلمان، زه به په دشته کې په صحرا کې چې خوا کې مې هېڅوک نه وي، زه به یېرېږم د الله نه. ته به لازم نه ته به یېرېږې د منیجر نه، د کمپنۍ نه، د مدیر نه، د کپیل نه، د مشر نه. نه، زمونږ په زړه کې اصل یره هغه به دی چې الله ویني. ما خپل تربیت په دې باندې وکړه چې الله معیني، فأین الله، الله کوم ځای کې دی. نو د الله نه یېرېده، د الله نه یېرېده په پټه او په ښکاره. دا سویم کار شو، دا دریم کار شو. دا درې خبرې شوې چې انسان لره کامیابۍ ته رسوي، نجات ته رسوي. هغه درې خبرې چې هلاکت ته دې رسوي هغه هم ذکر شوې، هغه درې خبرې چې نجات او کامیابۍ ته دې رسوي هغه هم ذکر شوې.